السلام علیکم ملګرو اوس چې په انډیا کې کم د آی سی سی د غوډیای ورکپ را روان دی د دغه د ټوټل پرایس سو دی کڅوک دغه فائنل وګټي یا دغه فائنل وبیلی دغه سی کڅوک سیمی فائنل وبیلی په دغه ګروپونو کې دغه میچونه وګټي او څوک د دې مکمل د دې ټورنامنت نه اوټ شي دغه د پاره سمره سمره روپی دی دغه پوره معلومات دلته په دې ویډیو کې در کوم ملګرو خو ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ ویډیو د نور ملګرو سره لازمی شریکئ نو ګورئ ملګرو د دې ټراپې د کم ایونت چې وسره روان دي د کم د آی سی سی د اوډی آی د غون ورلد کپ چې روان دي د دې د پرایس چې کم دي دا 1 کروڑ ډالر دی امریکایي صحیح ده دغه دغه ټوټل پرایس ته بیا کسو فائنل ته وتی وی او په فائنل کې یو ټیم وګټي دغه فائنل نو هغه ته خو یو ټراپې ملاويږي بند ټراپې سره سره به هغه ته 40 لاک ډالر امریکایي دا ورته ملاويږي که دغه فائنل څوک بیلی نو هغه ته به ملاويږي 20 لاک ډالر امریکایي صحیح ده دغه چې سیمی فائنل ته څوک وتی وي او سیمی فائنل یو بیلی نو هغه سیمی فائنل چې څوک بیلی هغه ته به 8 لاک ډالر امریکایي دا به ته ملاويږي دغه چې څوک په ګروپونو کې د ګروپونو نه وتی وی واغو په ګروپونو کې دغه میچونه بیللی وی او دغه د دې مکمل د دې ورکپ نه بهر شوی وی نو هغه ټیمانو ته به 1 لاک ډالر ملاويږي بیا که په دې ګروپونو کې دا خو یو به سره میچونه کوي نو که په دې ګروپونو کې دیو یو میچ وګټي او بل ګروپ ته ځي هغه ته به ملاويږي 40,000 ډالر نو ملګرو دا ډېر یو غټ ایونت را روان دی اوس په یو څو ورځو کې به شروع کیږي په انډیا کې چې د پاکستان د کرکټ ټیم هم وته نن لاړو نو هغه د پاره به هم دعاګانې کوو ملګرو خو دا اوس یو غټ ایونت را روان دی په انډیا کې چې یو څو ورځو کې به شروع کیږي د دې دا ټوټل پرایس چې کم دی د دې آی سی سی دا کم غټ ورلد کپ چې را روان دی دا 2023 تا د دې د غون روپی چې کې مې دي دا 1 کروڑ ډالر دي دا ډېر زیات روپی دي ملګرو به که وسوک د فائنل غټي نو هغه ته به 40 لاک ډالر امریکایي ملاويږي او دغه سي بیلل ټیم ته به 20 لاک ډالر ملاويږي ملګرو د پاکستان د کرکټ ټیم ته به هم دعاګانې کوو چې خ فایټ وکي او خ میچ وکي ته مخ به دعاګانې کوو چې فائنل ته وځي او کچر ته فائنل ته ونه وځي نو سیمی فائنل پورې وچی لازمی لاړ شي نو ملګرو دا اوس په یو څو ورځو کې به ان شاء الله شروع کیږي دغه ورلد کپ چې ډېر ټیمان داسې دي چې هغه د سریلانکا ټیم دغه سي د افغانستان ټیم او استرالیا الریډي په انډیا کې دا وخت نو داسې دا غون ټیمان به د ورلد کپ ته ځي او اول به ورم میچونه لوبوي بیا دا غنه پس د ورلد کپ شروع کیږي نو ان شاء الله موږ خو ډېر زیات پته مباني چې خو خوان به تیوالو انجای به کو امید لرم دغه ویډیو به خوښ شي د نور مګوسه لازمی شیر کړئ.